زما شری ترالم زما چکم ایتیکس او د ما شری چکم ایتیکس او هغه کې ډیر زیات چینج تاسو دی حالاتو کې نشو چلی دی نن سبا چکم نشم چلی دی بالکل حق فعل نشم حق زنه نشم ویلی بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو کتونکو نوید بهزاد مردان نیوز 1 سره ستاسو خدمت کې حاضر شوم راغلی ما دلته بالا غړې ته د مارکیټ کې مو د روانو حالاتو حواله سره او چکم دلته کاروبار کیږي دای حواله سره مو پروگرام ریکارډ کو دلته می ملاقات شو د شفاعت سره شفاعت یو تعلیم یافته ځوان دی جرنالیزم کې ماستر کړی دی په ای لیول کې او دلته کې د سیکنډ هینډ کپڑے کاروبار کوي او کله چې ما پښتنه وکړل نو دوی چې کله ما جرنالیزم وکړ دا غي نه پس ما دوه نیم کال په ریډیو پښتونخوا مردان کې ولنټیرلی او مطلب رضاکارانه تور باندې کار وکړ ایز ا ټرینی او چې کله بیا زما د زه ټرین شوم او کله زما د ګټې وټې وخت راغی نو په میاش کې صرف سلور پروګرامونه او سلور پروګرامونو به ما ته صرف 2000 روپے ملاوی دی نو ما هغه فیلډ چې کم دی هغه پریخو د او بیا زراغلم دلتا د سیکنډ هینډ کپڑے دا کاروبار می شروع کو شکر الحمدلله د کوس حالات لخ خوشوي دی د زرا لګي خبره تری کو یو السلام علیکم وعلیکم السلام شفاعت څنګه یې ټیک ټاک الحمدلله تاسو ښه سر چې تم خلی جی الحمدلله شفاعت دار ته وایا چې تاسو سبق سویلې څنګه چې موږ دې ته سٹارټ کې اوم وي خو تاسو خپل نه اوریدل غواړم جی بسم اللہ الرحمن الرحیم سر داسې طریقہ چې 2018 کې ما جرنلزم اینڈ ماس کمیونیکیشن وکړو 2018 کې جی 2018 کې په 2018 کې ما ډیگری راواغست د اغه نه بعد کارونه ایشوز رااله اغه د وجه حالات ډیر زیات خراب وو 2 ایئرز اپراکسیمیټلی ما په خپل کور باندې تیر کړې وړو ته مې ټیوشن سکول د اغه د سټڈی نه بعد د اغه ټایم دوران ټیوشن دوران به ما په اف ام ریډیو کې خپل انټرنشپ به مې کو خپل سټرګل به مې کو باقاعده چې کم ټایم کې دا انټرنشپ کو نو تاسو به ډیلی پروګرامونه کول او کنه ویکلی بیسس باندې کول کنه منتلی زمګه خو خپل ایریا دا 92.6 ماته نږدې او زه به ډیلی تلم هغه سخت حالاتو کې چې کم انټرنیشنلی چې کم ایشوز دي د یو ان د طرفه هر ورځ یا هفته کې دوه درې ورځې مناویږي هغه وایلیشنز باره کې بیروزګاری حواله سره یا سر ډیزیز مختلف چې کم ایشوز دي هغه به ما کولی چکو او باقاعده هغې په ترو به ما یو خپل ریپورټ جوړو هغه به ریپرزینټ کېدو ښه جی او دغه ټایم کې چې کله تاسو دا انټرنشپ کو په ریډیو باندې نو دغه ټایم کې ستاسو فین او فالوورز کریټ شو خلکو به ستاسو پروګرامونه کتل خوخول به باقاعده زه به خپل ډیر خوشحالېدم چې ما به خپل اواز په اف ام ریډیو باندې ورېدو زما والدین به خوشحالېدو ښه ډیرو ما به یو خوب جوړېدو چې زه به مخکې سټرګل داسې جاري ساتم چې کله زه ما ارس کمپلیټ شو باقاعده هر ټرینی شوم زه خپل فیلډ ته رالم هلته ما هر څه زده کړي وو ادې جرنلزم چې کوم خپل فیلډ دی دا دې خپل فریس کوډ آف ایتکس ویلی شي هغه به چې ما په معاشره کې لکه امپلیمنٹ کول خپل ځان چې زه څنګه هم هغه سې حالات نو کنه چې زه به یو ایریا ستر لاړم نو هغه به زما مالک زب زما زمیر به دومره دغه چې زما اخلاق و بداسې نه شو کول چې زر چر د پوس ور کوم هغه باقاعده خپل مازان د فاره هر ډل سره واستلو ما وی لکه ما خپل فیل شروع کړی دی زب یو حجر نه لیس ټول شم خو د خلکو کوری روي کې داسې وی چې زه هغه ته تیار نشم او زه خپل بزنس می سٹارټ کو دا راته وای چې کله کم ټایم کې تاسو جرنالیزم وکاو او د فیلډ ورک تاسو شروع کو کار مو شروع کو دغه ټایم کې تاسو سره د خلکو رویه څنګه وا لکه زه به داسې وای ما چې د ټایم کې ماته یو خبر را یادېږي علي حیدر جوشی بابا د خپل پاک وبخي د دې سیمه یو ډیر لوی شاعر او ادیب او محقق او د پښتونوم به فلم یوسف خان شیربانو رائټر هم دا غي د خلې یو خبره زمو مشران وای چې اصل شاباسو باندې یو کپچې نه ملاویږي نو هغه ټایم کې تاسو سره د خلکو مینا د اغي رویه هغه تاسو سره څنګه وي او کما محکمه کې چې کما سرکاري دا ریډیو پښتونخوا پای کې تاسو کار کو دا غي د طرفه تاسو ته ګټه وټه س اونریری س سیلری وغیرہ سو کنه
کله چې ما خپل انټرنشپ کو نو ما ته زما ورور دی ابا مال خپل سپورټ راکو ما د پیسو لپاره کار نه دی کړی زم چې زه یو صحیح جرنلیسټ جوړ شم خو چې کله زه معاشرے ته رالم زما چې کوم ایتکس او د معاشرے چې کوم ایتکس هغه کې ډیر زیات چینج مطلب تاسو دی حالاتو کې نشوي چلی دی نن سبا چې کوم نشم چلی دی بالکل حق فعل نشم حق زنه شم ویلی او زموږ چې کوم جرنالیزم کوم ایتکس دی زه یو پروفیشنل جرنالیسټ چې کوم ایتکس والو کوم اواز معاشره کې نشم پاړو کولی تکه چې مال سوک صحیح جواب نشی را کولی یعنی تاسو د فیلډ د چینج کې دوه وجه چې کوم وا کوم چې تاسو جرنالیزم پری خو داغه دا او دلته د خپل کاروبار تراغ لینو وجه صرف هم دغه وا وجه صرف زما ایتکسو زما اخلاقو چې هغه ما معاشره کې فالو کول نه شو زما دلته دکان دی مالګه کرازی زه د خپل اخلاقو په درود الله پاک په فضل سر زه دلته ګا کرازی زه هسي هندل کوم په غیزه خوشاله او دا راته وایي چې د یو جرنالیست لپاره آیا دومره هغه ګټه وټه وي چې هغه په خپل بچي وپالي کور وپالي د هغې تعلیم او تربیت وکړی شي ډېره مشکله ده ډېره مشکله ده نن سبا چې کوم پروفیشنل جرنلسټ دی نو هغې ډېره مشکله ده چې فیلډ ته راشي چې کوم اکډمي جرنلسټ دی هغې معاشره کې دلته مطلب لري چې دلته قانون نشته لا نشته سپریم کورټ له پکار دی چې هغې مطابق یو لا جوړه کړي چې کوم پروفیشنل جرنلسټ دی هغې به هغه خپل فیلډ فالو کړي په نورو باندې بین ولګي چې کوم پروفیشنل جرنلسټ دی هغې دلته معاشره کې کار نشي کولی چې کوم اکډمي جرنلسټ دی ان ایجوکیټډ دی ان کوالیفایډ دی زه وینم باقاعده ډېر پروګرامونه ګورم نو هغې هغه سچویشن داسې جوړ کړی دی چې هغه پروفیشنل کسان خپل فیلډ ته نشي راتلی نو تاسو ریکمینډ کوئ دی ته شفاعت چې سټوډنټس دې راشي دی فیلډ ته پکار دی خو ضروری نه چې هغې جرنلزم پالو کی هغې له پکار دی چې سنور سه اکټیویټیز پالو کی ځکه چې زموږ ملک کې جرنلزم ډیر مشکل باندې ده نن سبا خو ډیر فیمرا د طرف هم پابندۍ لګېدلی دي مختلف نو نن سبا ډیره مشکله ده چې یو جرنلسټ ری جرنلسټ په دې معاشره کې جوړ شي مین خبر داسې ده چې اول خپل کور ځان سټیبل کول خپل کور حالات برابرول نو هغه هم پکې مشکله ده نو دې د وجه ما خپل فیلډ پرېښودو دی خپل فیلډ ته راغلم خو زه دلته خوشحاله یم خپل بزنس مې دی دلته ډېر زیات شکر دی الحمدلله د سرکاري روزګار حوالې سره سوې مطمئن یې کنه تاسو خبره وکړه چې زما کورول چې کوم دا هغه هم ګول میډلیسټ ده او هغې سره مطلب بی ایډ ایم ایډ دغه هم کړی دي او هغې باوجود هغې ته هم څه جاب نه میلاویږي نو تاسو مطمئن یې د ګورمنټ چې کوم د روزګار سیستم دی گورنمنٹ فی الحال مشکل ادا زما چې کوم سخر دی الله دې خوشاله ساتي او ما ته وی چې ستا کور والا دا هغه په میرټ باندې کیږي خو زما دې سیستم نه بالکل هغه زړه مول شوی دی خو هغه ماشاءالله ښه کوالیفایډ ده بی ایس ګولډ میډلسټ او ان شاء الله تعالی مولا اوس پبلک سرویس کمیشن کې اپلای کړی ده خو زما خپل ځان نه په هغه زیات یقین نه چې هغه به وشي او زما یو خوب شته ان شاء الله او دا اوس چې تکم کاروبار کې د کپڑے دا دا سیکنډ هینڈ کپڑا څنګه دا کاروبار څنګه دی تقریبا او دا څومره وخت وشو زما 2 ایئرز کمپلیټ کړو والی دي ما 2 ایئرز په ټیوشن سپین کړی دي پرایویټ سکول کې می جاب هم کړی دي 8000 مې ماته ملاوي دي ما شپږم یاشتو شوې دا وادو ما په دې بزنس کې خپل ځانم سټیبل کو ما له الله دوم نو سره کو چې ما په خپل پروګرام کو ما یا ګورنمنت جاب کو یا سه چینل خپل واد پروګرام خپل کو خپل می کو ماشاء الله یا کو ما ګورنمنت لکه چینل می جوړ کړو یا پرایویټ جاب می کو ما په پسل کال کې زمو پروګرام نو جوړ شبي کو بالکل ډیر کتون کې بدی ټیم کې دا سوچ کوي دا پښتنه به کې زمو ډیر مینوال چې دی جرنالیزم کې دومره خو او دونا مطلب تکلو نو بیا او دونا ټرند مو دونا د ایتیکس هم پو یو خیال ساتو نو بیا دی زل خپل د فیسبوک او یا د یوټیوب یا آنلاین ارننګ مطلب سس د جرنالیزم چې کوم فیلډ دی ولې نه کوي نو دا غي وجه هم دار چې دی دا وی چې په دغه کې دومره سنو چې ما به بیا خپل ځان سټیبل کړو زه خپل خپل باندې ودرېدلې ما نو مختلف چې کوم ایشوز دي مارکیټینګ شو یا ورلد فریس یو سفر هغه ما جوړ کړو باقي د فاغې مې فار ټایم سټرګل کو خو هغه کوم زه سکسس نو شوم نو هغه د وجه ما د خپل فیل خاجی اوس موجوده چې کوم صورتحال ده مهنګای ډیره زیات را وروج تر رسیدلې دا پټرول رستر وزه ګرانیږي مارکیټ کې مونږ ګرځې دوګاک نشتا نو دلته مونږ تقریبا ګنټې راسیناس شو ګاک مونږ په نظر اونلی دو
نو سګنې دا حالات څومره خوش چې دا داسې دي او آیا سب مستقبل کې څه امید شته؟ داسې طریقه چې ما خپل کاروبار سټارټ کوم، ما بر کراچی نه کپڑا راوسته ټیکسټایلز چې کومو نو مونږ ته هر قسمه حق کوالټي کې کپڑا ملاوي دا اوس هلته کراچی کې هر څه ټیکسټایل باندې ټول بین شوي دي، ځکه چې هر څه ګران دي، کارخانه ټولې بندې شوې. ټو ایئرز مخکې دومره مارجن ډېرې وې چې هغوی به خپل اډرونه نه شو کمپلیټ کولی، دومره اډرونه ورته اوس هغه کارخانه چې کوم دي کم بې چې مونږ له مال راکو نو هغه بیخي پابندي پہ لګېدلې ده. بل یو خوا په بلټې باندې ډېره زیاته خرچه راځي، نو د هغې د وجه نن سبا تیر کال دوه کاله مخکې به چې کوم ته یو آیټمس ښه ملاوېدو هغه اوس هغه کوالټي ښه نه ملاوېږي او ریټم په ډبل شوی دی. امید دې شته مستقبل کې ان شاء الله تعالی الله به خیر کړي، الله به خیر کړي، انسان ته پکار دی چې خپل سټرګل کړي. ګران کتونکو، دا د شفاه دو او د شفاه دو د ژوند حالات تاسو سره شریکو. یو شفاه اخر کې به میسج څه ورکوي؟ اخر کې دا میسج کوم کنه چې ار یو انسان له پکار دی چې خپل ځان باندې کانفیډنس انسان کراولی، حوصله ځان کراولی، انسان ارسه کولی شي. زما دا زه دلته ښه خوشحاله یم، دا زما خپل بزنس دی، په دې کې زما یو امید دی. زه وایم ار یو انسان له پکار دی چې ګورمنټ جاب نه علاوه بلا ایشوز دی، دا زموږ ملک دی، دلته ارسه اویلیبل دی چې انسان غواړي ارسه کولی شي. نو زه خلکو ته وایم چې ځان له خپل بزنس سټارټ کړي چې په خپلو خپو ودرېږي. ګران کتونکو، تاسو د شفاعت خبرې اورېدلې. مشران وایي چې د پردي باټ نه خپل برجوخه ده. شفاعت د ګورمنټ جاب په تمه نه ناسته، شفاعت ټیک ده، هغې د پاره هم سټرګل وکړو، خو فاینلی خپل ځان باندې هغه کانفیډنس شو، هغه د هغې په بنیاد باندې خپل کاروبار شروع کړو. الحمدلله اوس پکې ښه دی، خوشحاله دی، واده هم پکې وشو او مطمئن هم دی. روانو حالاتو نه لږ مایوسه دی، خو پر امید هم دی چې مستقبل کې به انشاءالله د پاکستان حالات ښه شي، کاروبارونه به بیا ښه شي او موږ به هم پکې ښه شو. همدې سره زه نوید بهزاد تاسو نجات غواړم. د لوی الله په امان.